شبقدر الترافيك بوليس زنده باد شبقدر الترافيك بوليس زنده باد شبقدر الترافيك بوليس زنده باد رحیم شب قدر میڈیا سینٹر مینا والو السلام علیکم موجودی ما په شب قدر بازار کې ملګرو دا بمونګه موریدل د خلکو د خلینا چې خیبر پختونخوا پولیس زنده باد زنده باد خو دې په مطلب باندې مونږ نه پویدو دې په معنی باندې مونږ نه پویدو نن مونږ په دغه معنی باندې او په دغه مطلب باندې پوښو چې دا کوم خلک دا وای خیبر پختونخوا پولیس زنده باد زنده باد دا بالکل په حق باندې وای اوس ټریپک پولیس شبقدر چي دي هغه په خپل خرچه باندې دا کوم وایرس چې په ټوله دنیا باندې خورشه دی آباد بلکې دا غي د پاره ماسکونه دوی تقسیمي په خپل خرچه باندې دغه ماسکونه په اړه باندې به موږ غوي سره خبرې کوو د دې ځای کوم غریب خلک چي دي هغه سره هم خبرې کوو موږ سره اوسې عملګرو دا وخت موږ سره یو مشر ولر د غوی سره سو خبرې کو د ماس بارکه السلام علیکم و علیکم السلام جناب دی ټریپک والا تاسو لم د ماس ورکوم ماسونه تقسیم کړل دی د ټریپک پولیس چې دا کوم کار یې وکړ دی تاسو په کم نظر ګورئ یاره دا خو ډیر نیک کار دی او وبا مرز په ټول ملک کې ګرځې دی الله دې دی ډیر خیر ورکي او ډیر ښه کار کوي ځکه چې ټول مسلمانانو ته دا تکلیف دی او دې د قوم خدمت کوي مونږ د دې نه ډیر خوشاله الله دې دې ډیر خیر ورکي او الله دې دې سره ډیر خو کی او ټول مسلمانانو ته دا خواست دي چې تاسو صدقې وکړئ د الله په نامه ورکړو کې چاله چې خدای مالونه ورکړي دي د الله د رضا ورکړو کې صدقې وکړئ ځکه چې په دې ملک باندې او په دې ټول ملک باندې چې کم دین او وبا مرز دي تاسو ته زما د طرفه دا خواست دي چې د الله د رضا لپاره هر مؤمن مسلمان سره تاسو ښېګړو کې او د الله د رضا لپاره ډیر خیر ښېګړو کې او ډیر لوی لوی صدقې وکړي خپل مالونه صدقه کې چې دا ابد به الله پاک په دې صدقو سره زموږ نه لر کوي او مونځونه کوي پنځه وخته مونځونه کوي او د الله نه غواړي او د ټول اسلام لپاره دعا کوي چې خدای پاک مونږ د دې مرض نه وساتي ډیر ډیر بسم الله الرحمن الرحیم نن سبا چې په ملک کې دا کوم وباره دغه شوې ده او زمونږ ټولو مسلمانانو ورسره سامنے ده په دې کې زمونږ ډی پی او صاحب عرفان الله صاحب یو میسج پاس کو زمونږ ڈی سی پی صاحب ته شنشاہ گوہر صاحب ته او شنشاہ گوہر خان بیا زمونږ کی میرزمان خان ته نور الہی خان ته مقرر شہاب صاحب ته یو میسج پاس کو دې باره کې هغوی بیا خپل چارسده کې هم په دې کې یو آغاز وچلو د دې ماسکونو کم چې غریب خلک دی بے وسه خلک دی چا چې وس نه کیږي هغوی له مسکونه چارسده کې ورکړه بیا هغوی امیر زمان خان شخاب محرر زمونږ انچارج مختار خان ته دې خوا یو میسج را پاس کو چې تاسو شبقدر کې یو مهم وچلوئ کوم چې غریب خلک دی چا چې وس نه کیږي او دا بیماری راغلې ده یو وبا راغلې ده دې باره کې چې تاسو ورکې دې غریبو خلکو ته چې دوی ته یو سہولت میسر شي کوم خلکو چې وس نه کیږي ډیره ډیره مننه شکریہ جی ملګرو تاسو د دې ټریپک ټیو خبرې واورېدلې دوی په خپلو خبرو کې وویل چې کومه دا وبا راغلې ده نو موږ له په کار دي چې زموږ د لاسه کوم مدد کیږي د غریبو خلکو سره د عوامو سره د ډرورانو سره په کار ده چې دغه مدد موږ دوی سره وکړو او دا ځانله صرف د ټریپک کار نه دی دا د عوامو کار هم دی چې چا څه مدد کیږي د دې وبا باره کې د غریبانو سره په کار ده چې هغه موږ وکړو کیمرامین نصر الله خان سره سراج الیمزه شبقدر میډیا سنټر شبقدر